پډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرم. خان ته دې ووایا چې زه چاته لاس نه نیوم، سوال د الله نه کوم او تمه د ځانه کوم. زما انداز داسې دی، زما خبرې ټولې پخه چې نه چې کې وي، خو مطلب دا نه دی چې تګنې غټ سړی یې. زما نه غټ څوک نشته، ولې چې زه پښتون یم، خو عجزي ځکه کوم چې د الله